د دې ویډیو مقصد صرف او صرف اکسپلورینګ دی. زه غواړم چې زه خپله علاقه اکسپلور کړم. د دې نه علاوه زما داسې سوچ نشته، څه آیډیا مې په ذهن کې نشته چې زما د وجې نه چاته تکلیف ورسي او زما د وجې نه چاته نقصان ورسي. زه پښتون یم او د ټولو پښتنو ډېر زیات قدر. ہیلو گائز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دے ڈول برو جوڑ او دجن ب مزو کی بھائی نین لوگ ڈیر زیات انٹرسٹنگ دے ڈیر زیات زبردست دے زکا چی فرسٹ ٹائم نے پتی مرگر بان نے ڈرون ویڈیو دنن تاریخ پوری نہ دشو او بڑی ویڈیو بانی ما ڈیر زیات محنت کرے ڈیر زیات خواری می بھی کرلا نو ڈیر زیات انٹرسٹنگ ویڈیو دا نو پلیز تاسو تمام مخ کی ملی چی پلیز زما چینل سپورٹ کئی نو تاسو بیا مم زما چینل ضرور سبسکرائب کئی ځکه چې نیکسٹ ویډیو غانی ډیر زیات انټرسټینګ والے ډیر زیات محنت می به شروع کړی دی نو پلیز تاسو سپورټ راکئ مالا او زما چینل ضرور سبسکرائب کئ او ویډیو شیئر کئ ځکه چې دا فرسٹ ویډیو د پډرون باندې او خاص کر زمونږ په لوکل ایریا کې مرګر باندې نن تاریخ پورې دې ویډیو نه شو نو ضرور شیئر کئ تو اوس شارټ چې کوم دی دا ګورګورې چوک شارټ ته پډرون باندې دا وګورئ جی او نور ویډیو هم ګورئ. It's what I've been looking for. Will you say my name? I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated. دویم شارٹ چکم دے جی دا ما غستے رے پا شہید چوک دو چوکونے چکم دے دا دیر زیاد مشہور دی دویم شارٹ چکم دے جی اگر دی دا شہید چوک امید دے چی ویڈیو بس تاسو خوښ شوی ځکه چې په ویډیو باندې ما ډېر زیات محنت کړو ډېر زیات فارمی بھی کړلا نو تاسو نه بیا هم ریکوست دی چې زما چینل ضرور سبسکرائب کړئ ځکه چې نیکسٹ ویډیو غانی ډېر زیات انټرسټینګ روانې دي
نو پلیز بیا هم درته چینل ضرور سبسکرائب کړئ، ویډیو لایک کړئ او ضرور شیئر کړئ. نو وس راکړئ جی مالی اجازت، الله پامان. I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find a light from the sun when I'm underwater. I'm gonna try to feel the I'm gonna find the light, which is making me shine. This world of yours, I'm touch of yours, that's what I've been looking for.